بسم الله الرحمن الرحیم په هر ظلم خاموشي د پدې ملک او چکلکه بدمعشي د پدې ملک او غریبان په کې جسمه کې تر تکوشو رسول کوسو عیاشي د پدې ملک او رسا په دغه ټول پاکستان کې بیا ګران د هر شي د پدې وټ ملک ګرانو کتونکو د متحده ټریبیون د طرفه نن چې دینو په بجلی کې د دغه ای پی ای ټیکسونو خلاف چې دینو بھرپور احتجاج روان دی په پټکیلا بازار کې هم د متحده ټریبیون ملګری مشران راغون شوي دي احتجاجي مظاهره وکيږي هغه ته ورزو او دغه سرګرمي وته وستا وړاندې کوو آج کیږي تاسو ټول مسلمانانو وروستا اپیر کوو چې دا احتجاج کامیاب کړي د جوار خان په قیادت کې یو لوی جلوس را روان دی आवाज اوري دا د بجلی په ټیکس په بجلی په بل کې چې دا کم ټیکس راغلی دی دا هغه خلاف دی دا بل چې دی دا په هر کور ورننوځي او د هر غریب او مالدار نه اخلي تاسو ټول ته دا خاص دی چې دا زموږ ټول مشترکه مسله ده ټول راوځي او نن د حکومت ته دا پوره باندې احتجاج اس دیو چې دا کم اس دیو راغلی دی روره ته ځان نه چړپې راکړی دا چې دا چا یو میاشت بل داخل نه کړو دیو ته د کور د دروازې مخې ته ولاړ وي بجلی د میټر کې راپوس کوي خدا تا خوشحال ہم زمانہ ڈبل بل بنا لے ہم زمانہ اتلس روپو یونٹ پہ ماں بانی پاس گیا روپئے نہ خرچے میٹر ہی نہیں رنو دا یو کتے تفال میرا گئے وی ماں پہ خول بچو سکول پری خود سکول سا شرم سا حیاء دا پدوکی نشتے چی دا قوم دا مداغ دا چھتا لانچی چھتا ہو جاری از ایران نشتا سنے یو ستا سنے یو وادا غوانم کو بلا پیرے دا ٹکس راویستو د دې د وابلانو دفتر په ګیراو کو دا خاطر څه کوي ان شاء الله ولې اس دې وته دا وایي اس دې وته کو زما د یو پنګری دی بيزت یو کړه زما د یو ځنا نه دی بيزت یو کړه زما د یو ما شون دی بيزت یو کړه د دې کورسې نه دی چاته مو دې نه ته ګورته مو ان شاء الله ولې د ملکان خلکو تاسو دا یو خبره په نوټس کې درکو دا ټول دا کو دې دې زما نه زما او په زما نیر دما په برخیل ازی او بجلی وینت په ما باندې ګران خرڅای د تانه د خپل حق ته پوس کوم واحد انې نیوا چې د خپل حق ته پاره جن کړو خدا په تو دا کو چې دما په علاقه کې نبی بي د ولا لا د خپل حق ته پوس نشي کولای د دا ویم چې ورته د حق په حق ته پوس نکي ورته دیری په ورځ پیدا او چوي الحمدلله د رحمان په پدې تړلو کې چې سای ان شاء الله جو کې سبب ته تاسو مذاکرات کوم کوم مذاکرات چې ونه منل ان شاء الله تعالی مکمل موزم باندې او خپل کې پکې کې ان شاء الله تعالی روډ نه بنداو والسلام د متحده ټی یونین برخیل بازار صدر زوار خان هم د خپل خیالات اظهار صدا سره ولی یوم الاخر ولقدر خیره وشره من الله تعالی والبعث بعد الموت زمانہ بچیدو غیور عوامو ساتو جزا تمرا شکریہ دا کم دا کم دا دا احتجاج چی مونن کہو دا مونگ صرف حکومت وقتا او آغا خلقو تا وقتا صرف دا خبر رسولا جزا زلہ ملکن عوام جو اندی خلق تے دا دا غیرت نا ڈک خلق تے دا دا پختو نا ڈک خلق تے نن میرا تا صرف یوں جیلر خو انشاءاللہ تعالی کدا چې زره پر روان بیل کې موجود وو نو بیا به د تخیم چې ملکنډي ویژن خلک څنګه بندای دا چې احتجاج وای چې دا به په تاریخ کې ان شاء الله تعالی کې راځي خبره دې پیه ټیکستا چې پیول پرایس ایڈجسٹمنٹ ټیکس پدې غریب عوام پدې زپلی عوام پدې متاثر عوام باندې لګیدلې ده زمونږ درې پاور سټیشن دي او 100 کیلومتر نیرم ورکړې ده ماته دې د چار صدې د مردان د ثوابای سپکی وبکیږي دا غې نه ما ته هیڅ څه پیدا نه ملاويږي زما سره د ګورنمنت دا وعده شوی وا زما د کلی هغه مشران ما وته وینا کړو خو هغه دې احتجاج درانله چې ما وې تاسو په دې باندې خپل خبري وکړي تاسو سره پوها دا تاسو سره تاریخ دې چې په دې باندې تاسو باسو کوي خو زه ډیره په معذرت سره ویم چې زموږ هغه مشران په دې احتجاج کې حاضر نه شو زاد سیاسی خپل مشرانو د ټولو سمرا پارٹی چې دي زدا غو شکریا دا کو چې هغه دل ترالا خبر زم صرف لنډ دا دا چې دل تکم پرایس فیول ایڈجسٹمنٹ تک ټیکس لگے دلې دے په بلونو کې راځي ان شاء الله تعالی دا زما تاسو سره وعده ده
چې کچون د خیری پر روان بیل کې بد دې ان شاء الله تعالی د تاسو سره دې خلکو سره وعده کوم چې ان شاء الله تعالی دا باندې دا سره زما وعده ده زکه چې دا تاسو اوته دا کم خلک ان شاء الله تعالی زه دا امید لرم چې دا د خلکو غوګونو ته مونږ ورسوله خو زه یو خبره تاسو ته کوم ملګرو چې دا د بجلی ټیکس دی خو که د دې خلاف مونږ هم دقه شان دي په دوکانونو کې ناست یو په کورونو کې ناست یو په پټو کې ناست یو په خپل روزګار کې مشغول یو نو ګورئ یو مقصد زمونږ نه حاصلیږي د دې دپاره به راوتل پکاري د دې دپاره به اخلاص پکاري د دې دپاره به احتجاج هم کول پکاري خو احتجاج طریقه به ورته وتلو زه د خپلو تاجرانو وروڼو شکریا ادا کوم ځکه چې ما دې ته ویلي وو چې مونږ به احتجاج کوو خو بازار به نه بندوو شټر ډاون هټال به ان شاء الله تعالی دا به د زوار په مشرۍ کې که ژوند او خیری نه وي چې مونږ دوکانونه بندوو تاسو د ټولو یو جهان مننه ډېره مهرباني ان شاء الله تعالی دا متو ټریلر خو او فلم به ورته ان شاء الله تعالی د دې 20 تاریخ نه پس کړي چې احتجاج خلک کوي ډېره مهرباني او شکریا